یا حسین ود کربلا مسافر حسین خدای نظارہ ہر میں جڑا کھوا یا خدای نظارہ ہر میں جڑا کھوا متام دخل حسین مولا کھوا مخشار پوری جی ساخت خوری وی یا مخشار پوری جی ساخت خوری وی کنی آباز د بیا بدرگاشی شاہ سید میرانا دابد شہان دی بیوا سندی خسبیران دی جنات وقداری حسن حسین دی وای و ډیر گناهگار دل مخلصیږي متمیان حسین مدینہ و مولا علی حجری کی ناز دے آمچا کسی قدر منی لور باندی پام شو قدر من لوری راو گختات صدی آئی قدر من لور مولا راو گختلا علمدار سرای زینب و درولا متمیانو انت زینب عباس ودری دل خدایا سودری دل خدایا مولا سترگو باندی کی خلال منگولا ودما قدر منی لوری لوری تاجوانی عباس را برابر دے یا لوری تاجوانی عباس را برابر دے ټول ویلا خدا نن موالدالا ودما میړنه لوری ما په مخ کې څو قدم واخلا لوری ما په مخ کې څو قدم واخلا تا مزال خو لوری وکسم نن پخپلا
قدمت زینب واخستل خدایا یا څو قدمت زینب واخستل خدایا یا د علی لور د عباس په شان تلالا و د حسین عزادارو مولا څه وکړل قدمونه یې مولا ولیدل سوري کې قدمونه یې مولا ولیدل سوري کې بی بی زر په تورو خاورو ولوېدله حسین مولا و د قیامت جمله و توکا و د معاشرینی لوری یا شام بازار وی بیا بدسی مزل ناوی شام بازار وی شام بازار وی بیا بدسی مزل نوی علمدار وی آز گردن کی مرغللا و دما شیرین لوریم بل بڅوی سکینه بغا کوي تخپی مخوک شوی سکینه کوي تخپی مخوک شوی ترورې مړه شوه اور د ماته ودرېدله